हाँ मिर्चे वो संग चल रहे कम कम मई बाचा हाँ सिर्फ ग्रिल पीछते के ना ग्रिल हम दिया हाँ امیر صاحب لاسو کې خپل ځای کړه او نو ملګرو بس چر کل را لې دې طرف ته دې سکندری سره دې خو کنه تاجک آباد دې قزادم کالیس مخامخ دې چونګي کې ها نیر په نیر د پاسا او نیر د پاسا دې ها ماشاءالله دا خو ډیر خوشی ته پیو کړې یا وګوره یا واجی واه زبردست او لمبا لمبي چکن اور میں مکس تیرا دکھاری مسافر لکھے تیری ګریل او چې ډېر کړي نه دړي بار ځانو نشه بلا.